نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عزیزانو د الله پاک امر د الله حکم دا دی چې وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه د الله سما سوا د بلچا امر منل د بلچا حکم منل د بلچا عبادت کول دا د انسانیت ډېر لیر خبره ده بالکل د یو رب مج عبادت کوو د یو رب په دربار کې بس سجده لګو او بیا الله فرمای و بالوالدین احسانا د خپل بابا وادی سره به احسان کوی شکوی په ش انداز مجلس په ش انداز ناستا په ش انداز ولاړ به د ترمذی حدیث دی پیغمبر علی صلاتو و سلام فرمای رضا رب فی رضا الوالد د الله رضا چې دا غه د بابا پر رضا کې دا وسخط الرب فی سخط الوالد د الله ناراضگی چې دا هغه د بابا په ناراضگی کې ده که بابا راضی وو الله فرمای زه راضی که بابا ناراضه وو الله فرمای زه ناراضه عزیزانو څو ورځې مخکې زما بابا وفات سو نو څه خبره د بابا په حواله کول غواړم که ستا بابا یې که زما بابا یې که د جهان بابا یې خبره داسې ده عزیزانو په دنیا کې یو خبره ډیره مسلمه ده په دنیا کې یو خبره ډیره یقیني ده چې بابا خپل اولاد رزان با کمال غواړي ورور تر ورور ځان دا خپل ورور تر ځان با کمال نه غواړي اکا نه غواړي وراره نه غواړي خوریې نه غواړي داغه سی پس راځه استاد نه غواړي داغه سی پیر نه غواړي هیڅوک دا نه غواړي چې زما ورور یا زما وراره یا زما مطلب شاګرد یا زما مورید تر ما بالا شي تر ما با کمال شي یو د بابا دا سرشته د عزیزانو چې هر بابا دا خواهش لري په زړه کې چې زما بچی دی آبادی زما بچی دی تر ما کمالدار یې زما بچی دی تر ما هنرمند یې زما بچی دی تر ما ډیر لوی مطلب هغه عقل فهم سوچ او فکر والا سی دا خبره به تاسو ته شاید در معلومه یې دا واحد رشته ده عزیزانو هیڅ څوک دا نه غواړي چې یار جهان دی تر ما بالا سی یو بابا دا غواړي چې یار زما اولاد تر ما با کمال سی تر ما هوشیار سی تر ما پوه سی تر ما هنرمند سی تر ما په جهان کې هوغه تر اسمانه ورسیږي او دا خبره هزار فیصد یقیني ده روایتو کې راځي عزیزانو حضرت عبدالله حضرت جابر فرمای جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنهما د طبرانی حدیث دی یو ځوان رالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک لره چې یا رسول الله زما بابا زما مال زما روپی لما څخه غواړي ما نه پریږدي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک ورته ویل ته ورسه ستا بابا راول نو به مجلس سره وکړو ستا مال ستا روپی دی لتا څنګه غواړي او ولې غواړي الک ولاړی په خپل بابا پسې چې ولاړی نو په دا مابینځ کې جبرئیل امین علیه الصلاۃ والسلام رالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ویلی یا رسول الله الله پر تا سلام وای ل الله لجانبه د الله لجانبه سلام چې دی هغه قبول کا ته دا چې وکړه چې کله دا بابا د دې زوی رالی ته صرف دا پښتنه جنې وکړه چې ستا په زړه کې د خپل زوی په باره کې کم خیال کم فکر کم سوچ را ګرځېدلی دی هغه قصه و ماته وکړه ته صرف د بابا سره دا پښتنه چې دا هغه وکړه خیر دا د زوی رالی بابا یې راوستی چرای وستی نو پیغمبر علی اسلام مبارک پښتنه جنې وکړه چې خیر
د ولی رسول الله د ازما زوی دی او د ازما سره داسې ناجایز کوي، ما ډیر په مهنت او په مشقت باندې را لوی کړی دی. پیغمبر علیه السلام ورته وایي ته دا خبرې پرېږده، ته ماته هغه خبره وکړه چې دا ته را روان وې، ستا په زړه کې هغه فکر، هغه تصور، هغه سوچ، هغه خیال راګرځېدی چې تر اوسه هغه خبرې تا پر خوله او پر ژبه راوړې نه دي، تا په زړه کې د دې تصور او فکر کړی دی، ته ماته هغه خبرې وکړه. دا پلار یې ورته وایي وایي یا رسول الله، وار پر وار مې پر تا یقین زیاتیږي، زما د زړه په حال ته څه خبرې، زما په خیال او په سوچ او په فکر ته څه خبرې. نو خو معلومه خبره دا ده چې د الله له جانبه تا ته خبر درکول سو، معلومه خبره دا ده چې الله و تا ته وحی چې دی هغه کړی دی. نو زه به درته ووایم چې هغه خبرې دا دي چې کومې خبرې زما په زړه کې وې. اولنۍ خبره دا ده چې ما دا خپل زوی په ډېر مشقت سره را لوی کړی دی، پاللی دی، حتی چې ما به د ورځې یو واره خوراک کوی په دا خپل زوی ما دوه واره خوراک کوی، زه به وږی وم، دی به مطلب په نس موړلو، زما کوشش دا و پروا نه لري، زه دي وږیم، زما معده دي خالی، زما قیټه دي خالی، زما بچی دي په نس باندې موړي. نو نن دا ورځ راورسېدله چې د زما شکایت ستا په دربار کې وکړي چې زما بابا لما مال اخلي، زما په زړه کې دا خبره چې دا هغه راوګرځېدله. او بل خبره دا راوګرځېده یا رسول الله چې دا زما زوی به کله بیمار و، نو ټول شپه به زه ویښوم، زه پرې وتلی نه یم، ټول شپه به زه ویښوم، پر اړخ به اوښتم، را اوښتم، زما د زوی د بیمارۍ د وجې چې دی بیمار دی، ناجوړه دی، زه نه وم ناجوړه، خو د ده د وجې به ما لره خوب نه راتلی. نن زما زوی رالی، زما شکایت یې ستا په دربار کې وکړي. او بله خبره دا ده چې زما دا لوی ارمان و چې زما بچی الله ځوان کړي، زبا بیا د خپل ځوان زوی سزما به د لاس لکړی، زما به خادم یې، زما به غلام یې، زما به خدمت کوي، او ما د ارزو درلود، لیکن نن دی ځوان سو، دی را ولاړ سو، و ما ته اشاره وګرځوله، دی لما لیری دی، زل دلیری یما. او بل خبره دا ده یا رسول الله، کاش کې د زما دومره خیال ساتلی وای لکه یو امسایه چې د بل امسایه خیال ساتي. پلار مشوره و، ورور مشوره و، قریب مشوره و، یو امسایه د بل امسایه څومره خیال ساتي. ما ته په زړه کې دا فکر و، دا سوچ را وګرځېدی، مال کاش کې دې زما بچی دومره زما خیال ساتلی وای لکه یو امسایه د بل امسایه. او بیا عجب خبره دا ده یا رسول الله چې دغه زما زوی چې ما په دومره مشقت باندې را لوی کوي، ما مطلب وپالی، نن د دې ټولو خبرو بدلا دا و ما ته په سختی باندې، په بد اخلاقی باندې، په غصه باندې، او په ډیر بد تور باندې و ما ته د هغه تور بدله را کړله. او عجب خبره دا ده یا رسول الله، زما په زړه کې دا خبره را وګرځېده، دا زما زوی چې زما سره بد اخلاقی دا هغه رقم سختی کوي، بالکل ته به واده زما سره احسان کوي، احسان ته به وایي یو نعمت و ما ته راکوي، په داسې انداز دی له ما سره سختی و او بد اخلاقی چې دا هغه کوي. یعنی ګوره، څوک چې بد کوي نو خو د بدو په نیت یې کوي، د زما سره دا بد د ثواب په نیت کوي چې ته وړ د دې چې زه ستا سره بد وکړم. یا رسول الله، زما په زړه کې دا خبره را وګرځېدله. او زما په زړه کې دا خبره ده یا رسول الله چې دا زما زوی هر ځای چې ولاړ شي دی زما په مخالفت کې ولاړ دی، هر ځای چې ولاړ شي دی زما په مخالفت کې ولاړ دی. ګویا دی وکیل دی، یو چا نیولی دی پر حق باندې، بیا د مخالف سره دی څنګه جنگیږي؟ یا رسول الله، دا زما زوی له ما سره داسې جنگیږي لکه چا چې وکیل کړی دی، هغه پر حق دی او زه ناحق یم، او دی زما سره جنگیږي. یا رسول الله، پیغمبر علیه السلام مبارک ناس دا خبرې، دا نو یو بابا دی، دا نو یو سپینږری دی، دا نو یو پلار دی، په زړه کې ډېر ارمان او افسوس ورته ودرېدی چې زما زوی خو ما دومره په مینه را لوی کوي، زما زوی خو ما په دومره مشقت باندې را لوی کوي، نن زما زوی دا خبرې کوي، نن که زه څه روپۍ جنې وغواړم دی و ماته روپۍ نه راکوي. نو الله پاک ته د دې بابا دا سوچ او فکر دومره
دومره محترم ښکارا سو چې جبرئیل امین علی السلام را واستوي چې نور ټول خبرې پرېږدا صرف دا خبره راوښي چې تا په زړه کې کم سوچ او فکر کړی دی دغه سوچ او فکر چې دی هغه د پیغمبر علی السلام پر مخ شې شوې بیا پیغمبر علی السلام ته چې د مجلس کوي تر سترګو وښکې بې دې نو یې قرار د ځوان د زوی د دی بابا تر دې ګریوان ونیوي نو ورته ویل چې انت و مالک لابیک تا تخو ستاده مال خبرې کوي تم ستاده پلاره تا کوم خوره قصه د چزما پلار لما مال غواړي ګوره د بابا مشقت د بابا مهرباني د بابا احسان دا واغه چاتور مال میږي چې کله یو سړی په خپل بابا سي علما فرمای مولا عبدالرحمن صاحب ډیر زورور عالم دی کچلاخ کې دی ناغه ویل ول دا اولاد ول د پلار خیال نه ساتي چې پلار د اولاد خیال ساتي ول بنیادی وجداد چې ادم علی السلام بابا نه درلودې اولاد یې درلودې د اولاد د سره ډیر احسان کوي لیکن اولاد چې دیغه چش نه کوي هغه احسان د خپل بابا سره نه کوي وجداد ادم علیه السلام بابا نه درلودې و څومره ډیر انسانان ست الله اکبر الله اکبر د ځوانان ست چې پکلو له بابا سلام باندې پکلو له بابا سلام بند او عجب بل درته کوم علما فرمای دا کله چې الله فرمای چې وبالوالدین احسانا تب د خپل بابا سره احسان کوي دا کله دا چې کله ستا بابا ستا سره بد وکي بیا به ته احسان سره کوي ګوره بابا ستا سره بد وکړو تب احسان سره کوي دا چې کله مال تاسو سره احسان کړی تا له ما سره احسان کړی سې سلو نو زه تا ته بدله د احسان در کوم ته و ما ته بدله د احسان راکې لیکن بابا و ادي داسې دي چې بدر سره وکی الله فرمایي اوس به ته احسان سره کوي څومره چې خبره د عجزانو ما تا په دې وطن کې څومره داسې ځوانان را معلوم دي څومره داسې انسانان را معلوم دي څومره داسې لولي را معلوم دي چې هغه له بابا سلام باندې هغه له ادیم سلام باندې تر دې نو بیا بدبخت بدقسمت انسان پر دې روی زمين باندې الله پاک پیدا کړی نه دی نو پیغمبر علی صلاتو وسلام دا ځوان تر ګریوان ونیوي بیا ورته ویل ته خو د مال خبرې کوي ته هم د بابا یې او دا ستا مال هم د بابا دی ستا مال هم د بابا دی عزیزانو هر سړی د خپل بابا ډېر صفاتونه کوي هر سړی د خپل بابا هغه تعریفونه کوي شاید چې هغه په بابا کې نه وي خو زه د خپل بابا په باره کې څو خبرې کول غواړم عزیزانو زما بابا چې کوم څوک یې پیژني هغه ته پته ده چې نه پیژني هغه د زما پر خبرو باور وکړي زما بابا و ماته نصیحت به هر وخت کوي ماته به ویلي چې زویا ته د الله لوی ډېره بیانوه د الله لوی ډیر بیانوه څوک ساسره د الله په لوی کې اختلاف نه کوي څوک نه کوي ولی وجدادا چې که عرش دی که کرسی دی که لمر دی که سپوږمۍ دی که مشرق دی که مغرب دی که شمال دی که جنوب دی که مځکه دی که اسمان دی د حد معلوم دی پای معلوم دی آخر معلوم دی لیکن د الله د لوی آخر پای نه دی معلوم د الله لوی پای نه لري اخر نه لري لہذا د الله لوی ډیر بیانوه او په دې کې ډیر مزدا او په دې کې ډیر د زړه اطمینان دی او سکون دی دا ما ته بابا دا خبره کوله چې زه د خپل بابا خبره ومنم او تاسو د خپل بابا خبره ومنئ زه الله کامیاب بلل یم او ته الله او رسول کامیاب بلل ما ته بابا ویل او پټول ژوند چا سلام بندوا ولی بابا والوجد هذا چت کل سلام لچا چا بنده په ژوند کې به بیا نیم مجلسونه لتا پاتې ولی هغه داسې ده چې ته یو ځای ورځې یو پروګرام فنکشن واده کوزدا جلسه یو مجلس دی یو پکنیک دی یو پلانې دی اول دا پښتنه کوي چې دلته څوک دی پلانې خو بنئ که پلانې ول هغه ستا سلام باندې لتا دا مجلس پاتې دی سبا پر بل موړ راو ګرځېدلې
بیا التت هغه سړی دی چې ستا سلام پاته دی دا مجلس در سپاته سو سبا یو بل ځای ضروري کار دی ولاړې هلته یو سړی ناست دی ستا سلام ورسره بند دی نو لتا به نیم ژوند پاتې هیڅ یو قدم به پر مخ نشي تللی لهذا په ټول ژوند د چا سه سلام بندوه السلام علیکم جوړ یې په خیر یې دا خبره ستا دپاره کاپي ده بیا به پر هر مجلس ورځې هر مجلس به ستا یي په هر مجلس کې به بیا ستا مجلس چې دی هغه کیدلی شي او بلا خبر داد عزیزانو زما بابا انتهای زیاد اخلاق والا ولو ما په د خپل درت سلویر شکال ژوند کې د خپل بابا بد اخلاقی نه لیدلې دا نه مې اورېدلې دا ما د خپل بابا بے حیائی نه لیدلې دا یو صفت وو الله پاک ور کړی وو ای سعادت بزور بازو نیست دا نظما کمال دی نظما د بابا کمال دی جهان خدا وای چیز وای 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 ستا بابا ډیر بختور دی چې ستا رقم زوی لري زوم نه زه ډیر بختور یم چې زما د بابا رقم بابا چې دی اغه لرم او زما بابا انتهای زیات د قران تلاوت کوي دومره تلاوت کوي چې زه تصور هم نسم کولای او زما بابا په ټول ژوند و چاته په نیم نام نه دی ویلی زما بابا په ټول ژوند و چاته په نیم نام نه دی ویل په اغه نامه ورته ویل چې اغه نم بدای خوشاله کیدی حتی زما د څلورو کالو پنځو کالو بچی هغه هم په هغه شایسته نامه بلله چې هغه به ورله راتلله هغه به په غېږ کې ورسره کښېنستله دا ډېر لوی کمال دی عزیزانو په اخلاقو کې موږ ډېر کمزوري یو په حیا کې موږ ډېر کمزوري یو او په تلاوت کې موږ ډېر کمزوري یو او وچاته په پره نامه ویل موږ ډېر کمزوري یو ډېر کمزوري یو او عجبه خبره بله درته کوم عزیزانو زما بابا چې زما څومره قدر کوي شاید ما به د خپل بابا غومره قدر نه کړی دا سیم پیښه سوی د گواهانو مست پر دې خبره چې زما بابا به کله وتی ما ته یې چوټي سمولې دا صرف د علم په خاطر ما ته وخت ویلې ول دا چې نه د پیښه سوی چې تر اغلې زما پښې زغولې او ما پښې نه راټولې کړې ما درنه نه ورځې دا نه کړې دا زما بابا زما د پاره دومره محترم ما بل زړه ویلې مال بابا د دیر سو کالو سا زیاسین شریف سهار مال وایم پتا پسی پخپلی ادی پسی ثوابو ندر بخشم شا ماشاءالله ماشاءالله ما ته ویلی ول ز چې کله پر شو په بده پوسه وایم نو ز د سهار مانځ سمخ کې د ازانو پټې مودا سلوار سبحان الله سلوار الحمدلله بیا سلسلوار الله اکبر لا اله الا الله سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم لا حول ولا قوه الا بالله سلوار قل ولا شريف په تمام امت په سوایم ما خدا خلو چې په بابا په سی یاسین وایم د چ خپل خبره را توکه ما بیا بل خبره نه د کړی چې اوهو ما خو ویل زه د بابا په حق کې ډیر مخلص یم ما بابا د ټول امت ته فار دمر مخلص وله دا اوس کړه ته ویلې ما پښتنه جنې وکه بیمارو سخت بیمارو ما ول څه فکر لري نا امید خو به نه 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 الحمدلله ولې نا امید یم مال عسى نه چې نا امیدی وکې د ایمان سره مرګ دا تر ګرد کائنات افضل دی والحمدلله الحمدلله بیا ما ورته ویلې چې پیغمبر علی السلام مبارک دورې دی صحابه کرام دورې دی خلفای راشدین دوری دی دا غسی مطلب عشره مبشره دوری دی ستا بابا دوری دی ستا عدی دوری دی از ما او یو رور افیز الیاش دا اوز که و پاتسه آغا دوری دی اچ فکر مکوا الحمدلله سم الحمدلله اچ یو سرا ما تا پر دی خبره مطلب پریشانی نده چی زمرم ها یو دا خبره دا چی ذکر و فکر می تون خراب سلوم بیتیر ورز کرات اویلی چی ما عجب خوب لدی ما سنگ خوب دل دی راته ویلې ګوره خوب حجت نه دی خوب حجت نه دی نه خوب چې دی هغه مطلب د جهان مسلې په خوبو باندې حل کیږي هسي خوش خبرې ده بشارت دی د زړه تسلی ده د زړه سکون دی نو ویلې ول موسی علیه السلام په خوب دی مال بیا ویلې ول بیا ما موسی علیه السلام ته ویلې چې پیغمبر علیه السلام ته وایي چې زما شفاعت وکي بل قرار موسی علیه السلام روان کلم ورسر روان سولم پیغمبر علیه السلام مبارک وزی ناس تو گره دا خبره که زکه ومنو پر دروغ زند الله لعنت دی صحیح سو او بیا دا خبره ز چې کوم دا نه چې د خپل پلار بزرګي ثابتوم زما بابا مړ دی وفات سلو نو د مرګ بعد که څوک د چا بزرګي ثابتې بده خبره نه ده په ژوند کې نو ثابتولای
والقرار پیغمبر علی السلام مبارک زینا سوچورلو سلام روایت السلام علیکم وعلیکم السلام نو بیا سره راپورت کی چرته وکتل والمصلی صلوات والسلام پیغمبر علی السلام ته ویل چې دا سړی به شفاعت کوي د قیامت په ورځ ول پیغمبر علی السلام ورته ویل پر دواړو سترګو د شفاعت او د سپارش په ما ورسید مال الحمدلله ثم الحمدلله بعجزانو زاد طول ملګرو د ټولو سیاسي پارټیانو اګه جماعت اګه عوامي نېشنل پارټي دا اګه پښتونخوا دا اګه پی ټی ایم دی اګه پی ټی ای دا اګه نور مطلب دعوت والا دی تجاران دی ملګری دی بارانی دلی د ټولو شکریا زما له ټولو خاندان زما له ټولو قریبان زما له ټولو پاملا مطلب ادا کوم چې تاسو زمر سره شرکت وکي تاسو ډیر ډیر مهرباني الله پاک کې تاجرونه دار کې الله می ژوند لره الله می آباد لره الله می شاد لره الله پاک دې هر چا بابا کو وفات سوی دی مغفرت او پرمای ک ژوند دی الله دې په عمرو کې برکتونه واچي ک بیماران دی الله دې شفای کامل او نصیب کی ک بابا جن ناراض دی الله پاک دی درزا ترتیب برابر کی چې بابام جن راضی سي مورم جن راضی سي او بابا او ادې دواړه جن راضی سي نو دا سلاش خاصه مختصره خبرم درته وکړه عزیزانو د خپل بابا په حواله چې د بابا پر موږ باندې ډېر لوی حق دی او بابا زموږ سره ډېر احسانات کړی دي لما سره خپل بابا استا سره خپل بابا الله پاک ته موږ په قیامت کې په حق خلکو کې نه راپورته کوي چې بابا را څخه ناراضه ادی را څخه ناراضه الله دې موږ داسې نه جوړي چې د قیامت پر ورځ راپورته سول خپل اولاد ناراضه یو خیر دا خبر پر دغه ځای باندې خلاص وسول دا و د دې څخه علاوه بل خبر درته کوم عزیزانو ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا دا ابو سلمہ باباو دا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا دا ابو سلمہ کور والا ولا دا وای وای ما د خپل خاوند سم دا حدیث واوری دی چی پیغمبر علی السلام فرمای کله پر چا مصیبت را لئی تکلیف را لئی مشقت را لئی صرف دا توری وای انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی منها خیرا یا الله ته د دې مصیبت په بدل کې ما ته اجر را کی او تر دې خیر را کی اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیر منها یا الله تر دې و ما ته خیر چ دی اغه را نصیب کی دا وای وای سومر بعد زما خاوین وفات شو چې وفات شو ماته د خاوین دغه حدیث را یادو دا د مسلم حدیث دی نو خاوین چې وفات شو ما دا وویل چې انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیر منها یا منها خیرا تحتو دی مول پس لیکن او ګرځیدل ما وویل چې اوس مون زما تر خاوین څه سړی چیری زړیر سره خوشاله وم زما ډیر ښه ژوند بو زړیر راضی وم ان اوس پس ما تر خاوین ښه خاوین ماته الله د کمی خورا کوي دا وای په دې خبره کې زما سوچولو خیر عیدت رسوله چې عیدت رسوله د ابو بکر صدیق پیغام را لې طبقات ابن سعد لیکلې دي چې زلتا سره نکاح کول غواړم ما رات کړه مال نه په الحال نه يم تیار دي خبرو ته بیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ماته پیغام ده نکاح راکی ما ویل نه يم تیار په الحال غم مرت کی څور جواب جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم د نکاح پیغام را چرالی زحیران سومچی څنګه خبر اسوله قرار ما پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک ته درې خبرې کښې شوولې اوله خبره مې دا کښې شوول مال یا رسول الله زړی غیرت منایم زبن نسم برداشت ولای د بن سره ژوند زما په غیرت کې ناراضی زما غیرت ته دی خلاف دی دویم ز اولاد لرم دریم ز عمر می ډیر دی نو څنګه کېدلې سي داسي چې زما نکاح دې سره وسی په پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک بیرته حال ول راوسته وای چې ستا چې کم غیرت دی د بنو سره چې زب ژوند نور سره تیروم زب دعا درته وکم الله پاک پستا دا مشکل ستا دا پریشانی دا لیر کی بیا به ژوند تیرولی سي
او دویم خبره کته وای چې زه په عمر کې زیات یم، نو پیغمبر علی السلام ورته ویل زه تر تا په عمر کې زیات یم. او دریم خبره دا د کته وای چې زما اولاد دی، نو ستا د اولاد الله او رسول چې دی هغه کفیل دی. بس ام سلمہ فرمائی زما نکاح د پیغمبر علیہ الصلات والسلام سره وسولا زحیران پات سما ویل د الله رسول وای چې کله تاسو ته مشکل و پریشانی رااله انا لله و انا الیه راجعون هو یاس بیا دا وای چې الله د دې مصیبت ما ته اجر راکا، او یا الله پاک ما ته د دې په بدل کې ما ته بدل راکا، نعم البدل چې بلل کیږي عوض راکا، اجرنا راکا، تردیر شر راکا. والمات الله پاک د محمد رسول الله په صورت کې خاوند راغی. وای بیا چې کله د پیغمبر علی السلام مبارک کور والا بیبی زینب وفات سواله، د بیبی زینب کور یې و ما تراکی په تاغه کور کې ما د پیغمبر علی السلام مبارک سره ژوند چې دی هغه تیر کی. اوس خبره دا د عزیزانو چې ابو بکر صدیق هم ام سلمہ ته د نکاح پیغام ورکی، مرکه یې ورواسته ولا، حضرت عمر فاروق هم ورواسته ولا، پیغمبر علیہ السلام مبارک هم ورواسته ولا. وجه صدا عجزانو وجه داده چې ام سلمہ ډېر په عربو کې په جاهلیت کې چې اسلام لا نور اغلی دا ډېر عقل مند وشاره فهم او داسې وچ دی لیکل هم زدولو ویل هم زدولو، وایا دې کتاب ویل هم سلو او لیکل هم سلو. دغه کمال الله پکې یشي و چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک و دې ته مرکه چې د هغه وکړله د انا لله و انا الیه راجعون په بدل کې الله پاک بیا تر خپل خاوند چې ابو سلمہ ولو ډېر عظیم شخص ورکه چې هغه څوک دی، هغه جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم دی. حتی پیغمبر علیه الصلاۃ مبارک فرمایي چې ستا د ګوټو تسمه وشلېده انا لله و انا الیه راجعون. وای چې کله دا چراغ مړ سو بند سو ګل سو څه به وای؟ انا لله و انا الیه راجعون. دغه توري چې ووایې پر دې باندې الله پاک و تا ته اجرونه درکوي، الله پاک د دغه مصیبت څخه ستا حفاظت فرمایي، د دې په بدله کې و بیا و تا ته تر دې لا هم اعلی شی چې دی هغه درکوي. صحیح سلو. نو چې کله هم بیا تاسو داسې وکړئ عزیزانو، دا کله چې ما بابا وفات شوی نو هغه میسج واتساپ شی مې وو، نو بیا ما ته ډېر خلکو انا لله و انا الیه راجعون لیکلی وو. تقریبا په سلو کې اچا کسانو انا لله و انا الیه راجعون غلط لیکلی وو. تاسو دا شی زده کړئ. اول خو هغه سټیکران شته چې هغه سړی چاله راواستوي، د ځان تورې مه لیکه، کې لیکې دا آیات شریف دی، آیات غلط مه لیکه، څه ضرورت دی صدر پیش ده. او بل دا تور از دک انا لله و انا الیه راجعون، مرز دا الله یو دا الله و طرف ته وزو، دا احسان پښتو معنا دا تور از دک په لیکلو کې دې زده دی و ډیره ښه خبره ده زده یې کا، او بیا کدی په ویلو باندې سم زده کا به خدیر کسانو سره چې بم ملاو سلو انا لله و انا الیه راجعون به ډیر غلط وای. تاسو کوشش وکړئ، ضروری نه ده، لازمی نه ده چې تی لیکې، او دام نه ده لازمی چې ته خامخا په خوله دا توري وایې چې ستا زده نه دي. ها که زده دي کې لیکلی سي پر دواړه سترګې وکړه، ښه خبره ده، خو لیکن دا توري زده کوي. زه ډېر حیران وم، ډېر هوشیار سړی به و، هغه به توري غلط لیکلي و، هوشیار سړی به انا لله و انا الیه راجعون غلط وایي. او ورځ یو ډاکټر راته وویل، ډېر زبردست سنجیده پوه ډاکټر دی، ولی رحمولي صاحب ولس پر مانځه کې ډېر پریشان سم، ټلیفون مې در کوي خو بس ټلیفون نه در وکي، مال څنګه خبره و ویلې ول په لمانځه کې په سجدې کې خو نو سړی سبحان ربي الاعلى وایي. مال و ول ما سبحان ربي العظيم وایي. بیا چې راپورته سوم مال و سجده سا وکم، نه وکم، تاله ټلیفون در وکم، حالانکه سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي العظيم، سبحان الله، الحمد لله، الله اكبر، لا اله الا الله، که په رکوع کې دغه توري وایه، که سبحان ربي العظيم وایه، که سبحان ربي الاعلى وایه، تا خو د الله لوی ده، د الله ثنا ده، د الله پاکي ده،
که سړی سبحان ربی الاعلا په رکوع کې وای څه مشکل نستا، که سبحان ربی العظیم په سجده کې وای څه مشکل نستا. ګوره یو سړی دومره پوه پر های لیول باندې، لیکن چې بیا کله سبحان ربی الاعلا او سبحان ربی العظیم ته کښېنه بیا ډیر وشاته ډیر وشاته. نو لہذا انا لله و انا الیه راجعون زده کوي، او په دې کې الله پاک ډیر لوی سکون یې شي دی. او عجب خبره دا ده، الله رسول فرمایي کال بعد چې وتا ته دا ستا غم در په یاد سو، بابا ادې زوی بچی موټر اکسیډنٹ بل بل در په یاد سو، ووایه انا لله و انا الیه راجعون. چې په اول لو راز الله تا ته څومره اجر درکړی وو، لس کاله بعد چې ته دغه تورې وای هم الله دغه هم اجر درکړي. څومره عظیم رب دی، څومره لوی رب دی، څومره مهربان رب دی. او څنګه و ما او تا ته په شایسته انداز را شولې دي، او پر هغه باندې و ما او تا ته اجرونه راکې ثوابونه راکې. د دې څخه علاوه بل خبره درته وکم عزیزان، خبره داسې ده دا ام سلمہ وای چې زما خاوین کله وفات شو، ابو سلمہ دا مسلم حدیث دی، نو بیا زما د خاوین سترګې رونی پاتسولې. چې رونی پاتسولې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک رالی پر دا سترګو باندې لاس ور تیر کړي، سترګې ور پټې کړلې. مر د مړي سترګې ور پټو، ولې ور پټو؟ اوله خبره دا ده عزیزانو چې کله یو سړی وفات سي د دستور سترګې رونی پاتسي خلاصې پاتسي، نو په دغه حال کې دا ډیر ناخوش حال دی. هیچا ته خوند نه ورکوي چې د مړي د سترګې خلاصې او چې سترګې پټې بندې، دا داسې دي لکه بیده، صحیح سلو لکه په خوب په شیرین خوب بیده. او بیا بله خبره دا ده، انسان جنی بیریږي، انسان جنی بیریږي. د انسان دا خپل چهره، دا خپل رنگ، دا خپل مخ، دا په هغه حال کې څه خوند کوي چې کوم حال موږ ته الله او رسول را ښوولی. اوس دلته ام سلمہ فرمایي زما خاوین وفات شوی، سترګې رونی پاته، پیغمبر علیه السلام مبارک رالی بیا دا سترګې چې دي هغه ور پټې کړلې. او دا سترګې پټول بیا په هغه سات کې به کوي، ولې؟ په هغه سات کې باندې د انسان بدن ګرمي، نو سترګې پټېدلی سي. که ټیم ور باندې تیر سي بیا بدن سوړ سي، یخ سي، بیا هغه سترګې چش نسی کېدلی، بیا پټولی نسی، بیا هغه خوله چې ده هغه بندولی نسی. د خولې سره خوله داسې خبرې درته کوم عزیزانو چې دا زموږ د مزاج نه، د طبیعت ډېرې خلاف خبرې دي. موږ د دنیا زامن یو، ژوند ډېر خوند راکوي، دا خبره سره زموږ کرکه کېږي. نو ازن خوله سړی وتړي، سترګې خو تړلی هم نسی. بیا کله کله داسې پېښ شوي چا سترګې رونی پاته شوي، پاته شوي، بیا په هکیا پنبه منبه وشی چې دی هغه ایسي. خو دغه یوه خبره بله درته وکم، د الله رسول فرمایي، د مسلم حدیث دی، د انسان چې مري دا سترګې ولې رونی پاتېږي؟ وجه صحابه اوسې پوښتنه وکړه، ول تاسو په دې پوهېږئ چې دا سترګې ولې رونی پاتېږي؟ هغه ول و یا رسول الله، ولې رونی پاتېږي؟ زموږ سر نه دی خلاص. د مسلم حدیث دی، پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله د انسان روح الله قبض کوي، دا روح له انسان وځي، انسان و هغه خپل روح ته ګوري، دی په دې سترګو خپل روح ته ګوري. نو چې کله روح ولاړی، بدن ټنډه سلو، یخ سلو، دلته سترګې پر هغه ځای بیا خلاصې پاتې شي، بیا بندېږي. لویه بنیادي وجه دا ده. او دا څوک وایي؟ دا محمد رسول الله مبارک وایي. او عجب او بل درته وکم عزیزان، علم سیدی صاحب رحمه الله یو روایت را نقل کړی دی، وایي یو صحابي و دی رالی حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ چې د حضرت عبدالله زوی و دی وفات کېدی، چې وفات کېدی نو بیا ورته وویلې چې زما سلامونه پر پیغمبر علیه السلام وایي، زما سلامونه پر پیغمبر علیه السلام وایي. وسم که یو سړی مطلب نیک دی، دیندار سړی دی، لمرګ بد نه کیږي و مرګ ته تیار دی، که سړی دا ورته وایي چې یاره پر پلانی او پلانی زما سلام در سره وایي، که څه هم د عقل تقاضا ده نه ده، د چا چې ایمان جوړي، د چا چې یقین جوړي، د چا چې پر مرګ ایمان او یقین یې، هغه ته که سړی وکړي پروا نه لري. داسې نه سبب یو څوک مري ورور هسپتال را به راشي هغه لمرګ کپیږي، او ته دا ورته وایي پر پلانی پلانی سلامونه وایي، تر دې نو بیا بل بې عقل نشته، صحیح سلو. ها یو عالم دی، یو ډیر دیندار سړی دی، متقی سړی دی، الله والا دی، د مرګ
په خوشحالی دا مرګ چې دی هغه قبلی نو هغه ته که سړی دا خبره وکړي پروا نه لري. نو وازه جابر ته هغه صحابي فرمایي ما دا وویل پر پیغمبر علیه السلام زما سلام وایه. دا مورته ویلی سې و خپلو قریبانو ته چې زما پر پلاني قریب باندې خپل سلام وایه. ولې د الله رسول فرمایي چې کله دا مړی په قبر کې کښیږدي دا روحونه ټول سره یوځای سي قریبانو عزیزان ټول قریبان سره یوځای سي. هغه د قریبانو روحونه له ده پوښتنه کوي په خیر رالی څنګه شوې تکلیف مشکل خو نه وو. بیا ورته وایي پلانۍ څنګه وو پلانۍ څنګه وو پلانۍ څنګه وو پلانۍ هغه واده یې وکه کې نه وکه یا کوزده یې وکه کې نه وکه. علامه سیوطي صاحب رحمه الله را نقل کړی دی دا ټول روحونه د قریبانو عزیزانو چې د هغه را حاضریږي بیا د کور و د خپل کلي و د قریبانو په حال باندې خبر سي. نو ما درته وویلې چې دغه سترګې رونې پاتېده هغه لویه بنیادي وجه دا ده هغه چیش شي دی و دا خپل روح ته ګوري روح ووتئ دا سترګې هغه رقم رونې پسې پاتې شي. نو د الله رسول فرمایي تاسو دا سترګې چې دي هغه ورپټوئ. بله خبره دا ده عزیزانو د طبراني حدیث دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي چې وعفو تاسو څه کوئ تاسو پاک دامنه اوسئ تاسو پاک دامنه اوسئ. نو بیا چی شي نو بس تاسو شجه هم پاک دامنه چې دی هغه اوسیږي. تاسو څه کوئ تاسو پاک دامنه اوسئ الله پاک بیا ستاسو مطلب بچا ستاسو کوروالاوي او ستاسو زنانه چې دی هغه څه کی هغه بیا وعفو تعفو نساؤکم. الله رسول فرمایي خپل پاک دامنه اوسه بیا بستاسو زنان پاک دامنه یې. څه معنا؟ معنا دادا چې کچیر یو سړی را ولاړ سو د چا خور د چا لور د چا ښځه په بد نظر ورته وکتل لاس یې ورولی بل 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 د الله رسول فرمایي ستاسو زنانو ته به هم په بد نظر کتل کیږي او لاس ور وړل کیږي او بل بل ورسره کیږي. وعفو سیسلو تاسو څه کوئ تاسو خپل ځانونه پاک دامنه وساتئ د چا لور د چا خور د چا مور د چا ورشځې ته مه ګورئ. بیا به چه شي په بدله کې د الله رسول فرمایي بیا به ستاسو زنانې پاک دامن واوسیږي بیا به ستاسو زنانو ته څوک په بد نظر نه ګوري. هغه یو علامه کمال الدین دمیری انا ابن سیرین مولوی صاحب لره یو سړی راغی چرالی ورته ویلې دی خو په خوبو کې ډېر ماهر وو په تعبیرو کې ول ما خوب لیدی دا خبره په غور سره واوره ما خوب لیدی نو زموږ د همسایګانو یوه کبوتره وه ما ونیوله وزرونه مې ورمات کړلو. د ابن سیرین چهره ډېره بدله سوه متغیره سوله ول مخته وایه مخته ویلې ول بیا مې دا هغه خوب کې یو تور کارګه دی دا رالی زموږ د کور دیواله سره کښېنستی بیا راواوښتی دا چت یې سروی کوي په دا چت کې لاره جوړه کړله زموږ کور له دننه رالی. ابن سیرین ورته وویل څومره ژر الله خبر کې په دې خبرې څومره ژر الله پوه کې په دې خبرې. ده ورته وویل ولې خیر خیر تعبیر یې راکړه. نو ابن سیرین ورته ویلې ول تعبیر یې دا دی چې ستې د همسایګانو د زنانې سره ستا ناجایز او غلط تعلق دی. دا تا چې کبوتره په خوب ولیدله د هغه د وزران ورمات کړو دا هغه ستې چې کوم همسایګان دي د هغو زنانه ده د هغې سره ستا ناجایز او غلط تعلق دی. دا بله خبره ول دا بله خبره دا معنا دا چې تا ول تور کارګه زموږ تر کور د چت مطلب سروي جوړ کړي رالی هغه معنا دا ده چې ستې په کوڅه او ګلې کې یو تور حبشي غلام دی یو تور حبشي دی غلام دی هغه ستا د کوروالا سره ناجایز تعلق لري هغه ستا د کوروالا سره ناجایز تعلق لري. د الله رسول فرمایي تاسو خپل پاک دامنه اوسئ د چا زنانې ته په بل نظر مه ګوره ستاسو د زنانو به الله حفاظت وفرمایي. وجه دا ده چې تا د بل لور ته نه دي کتلي ستا و لور ته به څوک نه ګوري.
تا د بل خور ته نه دی کتلې، ستا و خور ته به څوک نه ګوري. او محمد رسول الله فرمای په خدای دې می قسمی کچا د چا و لور ته په بد نظر وکتل، ستا و لور ته په بد نظر کتل کیږي. کچا د چا و خور او و مور و کوروالات په بد نظر وکتل، ستا خور و مور او کوروالات په بد نظر کتل کیږي. ډیره درنه خبره ده. هغه نورې خبرې خو پرېږده چې موږ څه کوو، موږ راولاړ شو مطلب نعوذ بالله د چا و لور ته په بد نظر ګورو، نو خو بیا د هغه په بدله کې به زموږ خور و لور چې د هغه محفوظه نه وي، زموږ به خپلې ښځې محفوظه نه وي. عزیزانو، زموږ به خپلې ښځې محفوظه نه وي. ډیر والله اوس خو بدکاري عامه شوه. عزیزانو، بدکاري دومره عامه شوه چې په مسلمانانو کې، په پښتنو کې کر سره دا بدکاري عیب نه دی. ښه یو سړی په دا خبر دی چې دا پلانې بدکار دی، دا پلانې زنانه بدکار دی، هېڅ یو عیب نشته. زوی په پلار خبر دی، پلار په زوی خبر دی. حتی دا شیم پیښه شوې ده چې یو زوی د یو خال څخه را روان دی، بې لارې و مخې تور کړی دی، بیا پلار هم پر هغه لاره روان و چې پلار زما وار دی. دا شیم پیښه شوې ده. نو د الله رسول فرمایي پاک دامنه اوسه، ستا د بچانو به الله پاک څه کوي؟ حفاظت چې دی هغه فرمایي. او بیا بل خبره دا ده عزیزانو، د الله رسول فرمایي په آخر زمانه کې به چی شوسی؟ په آخر زمانه کې به د وتقتر اولاد البغیه، په آخر زمانه کې به د حرامو اولاد زیات سي. حرامو کشنیان به زیات سي، پلار بیا نه یې معلوم، مور بیا نه یې معلومه. دا لایده ورسی ایدی سینټر والا څخه پوښتنه وکړي چې دای د ورځې څو چنیان، څو بچان، څو لوڑی دا راوړي په ځانګو کې پراته دي، بیا دی لوی وی، بیا دی تعلیم او تربیت ورکړي. دا لایده ای وګوري، ورسی وګوري په اسپیټال کې بچنه پیدا شي، په ټپ باندې به یو چنی پروت دی، په یو نالی کې به یو چنی پروت دی، په یو پارسل او په چاپرو په کڅوړه کې به چنی پروت دی. دا الله رسول فرمایي د قیامت علامه دا ده. په آخر زمانه کې به چې شوسی؟ په آخر زمانه کې به کشنیان د حرامو څخه ډیر دي. د حرامو کشنیان یعنی معنا دا ده بدکاري به ډیره شي، بیا به کشنیان ځینې پیدا کیږي. ورسه وګوره زما او ستا په ښار کې، بلکې ګرد دنیا راواخله، چې هلته دا خبرې چې دی هغه عام دي چې وای په دا ښار کې داسې ستاسو سپینډرې پیژنې. دغه هلک پلار نه دی معلوم، د دغه بچی پلار نه دی معلوم. دا په پلانې ځای کې چا پیدا کړي؟ دا په پلانې ځای کې پروت و، بیا چا راواخیستې، بیا یې غټ کړي، بیا یې لوی کړي، بیا یې پلانوي. او دا کله؟ د الله رسول فرمایي د قیامت لویه علامه ده، دا د قیامت لویه نشانه ده. او دغه نشانیانې الله په موږ باندې ولیدلې، دغه نشانیانې الله په موږ باندې ولیدلې. خو الله پاک دې موږ ته وساتي عزیزانو، الله دې موږ وساتي. الله پاک دې هر مسلمان حفاظت او فرمایي، الله پاک دې هر مؤمن حفاظت او فرمایي، الله دې موږ د خوندو د لونو حفاظت او فرمایي. چې هغه به مطلب نعوذ بالله، نعوذ بالله، نعوذ بالله، هغه به په نورو نورو خبر راختای. او موږ اورو بي قدر، اورو خاص کر زه اورم دا خبرې بي قدر اورم، د کېدلو نه دي، د کولو نه دي. وستاسو مخت دی شوولو والله کدی. او دا نه دی چې زه خپل شهرت غواړم، په شهرت کې بیا الله جهنم راکی. زه غواړم چې ما او تا الله پاک د دنیا له رسوایی هم وساتي او د آخرت رسوایی هم وساتي.